बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सर राजूगुर अदा एक्सेल सिंपल देख दो मसश्तना एक्सेल बुंग सर यो रेडीमेड सॉफ्टवेयर देखो ओके सर एक्सेल इज एन एक्सेलेंट प्रोग्राम बिल्कुल सर एक्सेल इज अ रेडीमेड प्रोग्राम सर बिल्कुल कल्लग वर्त तवज्जो कि दा यो रेडीमेड सॉफ्टवेयर दे सर देखी हर यो चीज अवेलेबल दे बिल्कुल सिर्फ दा द इंजीनियर वाड़ी चे पे तरीका ही हुई बिल्कुल बहरहाल सर राजू मुख्तसर कलम चे यो कस दुआ खपलो के फर्स्ट टाइम मिलावी कि नगे इंट्रोडक्शन के बिल्कुल सर डिफिनीशन से बदे कि बगप लगो सर बिल्कुल सर इंट्रोडक्शन दा ऐसा चे फर्स्ट ऑफ ऑल दा बुक 1 एक्सेल ची लिखले दा जमुंगा टाइटल दे चे आया मुंग तो पता हो लगी कि बदे एक्सेल के मुंगा सको बिल्कुल फिलहाल मुंग सब ने दिखड़िया गा एक्सेल दे बस एक्सेल के बकार कहू न बिल्कुल देम दागे न बाद मुंग सर अदल त दिस वन दाई रे कताव सखकारी सर दी तो वेली शी कस्टमाइज क्विक एक्सेस टूल बार बिल्कुल असल के सर डेर इम्पोर्टेंट दे दा कस्टमाइजेशन चे कम होदा प बिगिनिंग 2003 वर्जन के कतासु कतली नो पहागी की वमुंगा ची कलम सकार कोलु ना अवल रमजान ता यो मटेरियल कस्टमाइज कवल या बदागे न पस रातूं बे एक्शन अगेस्तर बिल्कुल दिल ददा मसला खत्म शो सर बिल्कुल वर्जन 2013 16 दे के मतलब दा दे या 19 के कतासु को यो कमांड निम पके बदली बाकी हम तक कशे दे पुख्तो के मशारा हो खर हो मागा दे हो कता बदल दा सर सही लगे ना सर नो बहरहाल कसो जो कि नो बेसिकली के यो कस 2003 लक सही मानो सर स्टडी करे नो पर एक कस्टमाइजेशन बाने एडवांस वाला कस दासी न कोई किसंग जे 2003 वर्जन वाला कोई बिल्कुल लक हम बाल तरह यो मेन्यू बम मतलब जान तखपल जोड़ोला यो टूल बार बम जोड़ोलो बिया बाकी के मुख्तलिफ आइकन्स चेंज कवल नमूना बम चेंज कवल हालांकि अगर दिल जरूरत पाते न शो फॉर एग्जांपल कदीजी की जरा आजम सर और एक्शन अखलम फास के गोर सर दिल मिसाल दर कोम द कस्टमाइजेशन के बिल्कुल और दीजी के जरा लमा मा सिंपल दा टेबल क्रिएट के क्रिएट कम दा वरी दारे बन मुकम्मल चेंज दिस वन वली एक्सेल दा माइंड पोस्ट च आया तस कवल वाड़े राजा ताजी दा कम टेबल इंसर्ट को फर्स्ट का नोता ता गोरी कैंसिल में कसर ऑटोमेटिकली रे बनम कैंसिल शो मखामक सर दा सुपर दी दिस वन दा क्वेश्चन चेक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल हेल्प द पार दी सवाल ये निशान दे बस 70 माना खप होएगी बिल्कुल सर बहरहाल रिबन डिस्प्ले द एक्सेल चिकल मुकान को सर दे पर इंटरफेस की रिबन होम रे अहम किरदार अदा की और रिबन दे तो ही चिकल मुंगरा शु होम नो दा होम मुंग सर टैब दे टैब होम टैब दे इंसर्ट टैब दे पेज लेआउट दे फार्मूलाज दे डेटा दे रिव्यू दे एंड देन व्यू दे बहरहाल जरा आजम होम कतासो को रिसर्च दे मेन्यू द एडजस्टमेंट दा से शेवे दे ची कलम कम माशूम लर्निंग कहीं नो दे बिगिनिंग द होम न कहीं दल एक्सेल नहीं मुंग बदा होम न लर्निंग स्टार्ट को बिल्कुल बिया माशूम चिकल कोर की द बोल चाल चाल चलन सना से लर्निंग कुछ दे बाहर रोज इंसर्ट नो इंसर्ट कल चा सरे मिलावी कल चा सरे मिलावी नो जे दे कल बाहर आ चाल चलन को दे द पेज लेआउट बिल्कुल बदल शी बिल्कुल ठीक द जी कत कोर है कदा तरीका दे जला कत खुदा से नवे ना लेआउट बिल्कुल द बदल शी बिया मुख्तलिफ फार्मूले राजी पर कोर वाला खल के डेटा रिव्यू वन सेकंड वन यस रिलीविंग बिया मतलब फार्मूले चे अप्लाई के नो खामा खादे दसना से जरूरत राजी शेयर डेटा बद कम जिंदा लपिदा फार्मूले अप्लाई कोम ना गिदा पर को गेम जुड़ करी कना बा में सस्ता सुना दे पर आ गयो बेसिक पॉइंट टच कर यस सर थैंक यू और दादा से देम ताकि खबर है मो के सड़े दी तो सोचू कि नो एक्सेल बता का तरीका टीच कोल बगा दी बिल्कुल सर बहरहाल चे दे कल डेट खामा खादे दा ये ऑल रिव्यू की छोरे गजाओ लोगो और मुझे दा कार को मा दजान संग खकारी नो कचर द ददा एक्शन दा से खोखी चिरा वल्ला ज खोड़े खकार कोम दा को बका दे बल चाहता मो खेम व्यू नो बिया मैदान तराजी नो दा हम सर टैब दी सर ठीक ना ओके सर और दा हर यो टैब लांदो करी रेबन दे रेबन ऑप्शन नो बदी रेबन के बला कमांड्स मौजूद थी सिंह जी 2003 में मुंगे एज अ मेन्यू टच को दा का शेन रे सर बिल्कुल लगा से कल कल अलग तो मची दा कल मुंग टीच को न टीचिंग हम डेली जिले को बिगिनिंग कस द पारा सर 2003 इम्पोर्टेंट ओल्ड इज गोल्ड सर जी 2003 वर्जन चुप 2009 की मावेरे लेकिन मुंग बलाडू होम था होम की हम चिकम अगर आवा गुस्तो आप हम कार कुल बिया होम तो बिया बलता मतलब ये मसाला पखपल सर ट्रांसपोर्ट पे मसाला सर तब गाड़ी मिलाई दो चल तब ने मिलाई दो है ना टाइम बलक बचत 10 टाइम ले ज्यादा सकी 700 बचत गई बहरहाल ददी रिबन ऑप्शन द पारा मुंग इस्तेमाल हो सो खबर है तेली के लिए सर दखकारी रिबन डिस्प्ले चे पदी क्लिक कम न होई ऑटो हाइड शो टेप्स एंड देन शो टेप्स एंड कमांड
اکثر سټونټاونه دي کې یو کمانډ نیم کلیک لکه فار ایگزامپل آټو هایډ چې کلم څه کار کوم پر راشم سر کنه او په دې مې ځکه کلیک وکم نو دې ورا پیدا شي بهرحال چې دې بیک گراوند تراشم دې بزن غیب کی دا مینس ریبن اپشن نو زم چې دا خو زه نه استعمالوم زم چې شو ټیبس شو کوا دا اوس وګورئ چې کله زه په هوم کلیک کوم اذروایز مشو کوا لاندې به اخري کمانډ دې موږ استعمالو شو ټیب اینڈ کمانډز از د مست ډیفالت د دې دا طریقه ده دا درې آیکنز تاسو ته ښکاري په دې سکرین سره دا یو this one yes sir minimize restore maximize close اصل کې دې ته کمباین ویل شي سر آپشن بٹن کیپشن بٹن ریسٹور بٹن لیبلز بٹن او آلریډي تاسو د نوم نانداز مینیمایز ریسٹور میکس کلوز صحیح ده جی نو کیپشن آپشن ریسٹور تاسو اکثر نو یو نوم یاد ساته او ساته لیبل دی خجی واپس راځو سر نیکسٹ مونږ راځو په دې ایکسل کې مونږ سره دا C4 چې دغه وخت ما کلیک کړی سر دا زموږ ریفرنس دی ډیفالت E3 E11 نو فرض کړه زرا له مولیکل A1 کار هم ان شاء الله A1 کو سر غم کا وخا نو دا A1 چې کوم ریفرنس دی مونږ سره د اصل کې نیم باکس وای سر نیم باکس وای یا په ایکسل کې د ډیفاینډ ایریا وای چې کله ته یو کس ور سر اکثر اداره کې مین په ګیټ باندې یو سکیورټي ګارد ولاړی او هغه تا پورا معلومات کې بیا تا انټر کوي نو د دې نیم باکس مثال په ایکسل کې د ایز ا سکیورټي ګارد دی خو سکیورټي ګارد هم سر ګره صحیح ده که پاکستان کې خونن سبا شفارس وغیرہ فاده پسند نو که صحیح وي خو انټری به صحیح گئی اذروایز نو تم موږ چې اوسس کله ډیفاین کو نو ایزی موږ دیز نه ډیفاین کولو دا کراسو پوری سر ګډ اینڈ دین دا اصل کې موږ سره فارمولا باندې سر دا د دې کینسل څه مطلب دی د انټر څه مطلب دی او د انزرټ فنکشن څه مطلب دی سر د دې ایمیج چې کوم کیپشن دی یا آیکنز دی د دې نه تاسو ته اندازه شي چې کراس موږ سره لپاره استعمالو ټیک مارکس لپاره استعمالو انزرټ فنکشن لپاره استعمالو د ټولو ضروري خبره موږ سره په ایکسل کې سره سر دا یاد ساته ایکسل کې زیاتر سر پکار تا د چې څنګه اوس موږ ته A1 EB A3 دا چې تاسو ته د ریفرنس حواله سره پورا معلومات دي کچته ریفرنس او سر زه ته زمو ماته غلار نه معلومه نو زه کله یو نه تاسو کوم کله بل نه تاسو کوم ما ډیر په مشکله وځم اذروایز کله چې تاسو راغی معلومات در سره هغه تاسو سره مخکې نه غزه کې تاسو ګرځیدلی را ګرځیدلی نو ایزی طریقې سره تاسو راځي ریفرنس باندې ان شاء الله ډیټیل سره خبره کوم دا ABC لیکلی دي سر 1 2 3 د دې مطلب دا دی چې رو هیډینګ اینڈ کالم هیډینګز ٹھیک شو سر بل ایکسل کې موږ سره زیاتر دلته سیل تسوي دا سیل وته وي سر بالکل دا سیل یې سر وات سیل او دا موږ سره سر کالم دی کالم شو دا او دا موږ سره سر رو دی ایکسل کې بګر ولې سر زئی اوکے جی تاسو الکا اصل سے پکار کې مکمل شګه پکار کې مکمل شګه نو پروګرام نه کوي رحمان صاحب سره رابطه وکړه غو بیا لانجه جوړ کړل د جرمانه ښه صحیح ده سر یس سر اوس کتا سوچ کړی سر نو بیګیننګ ورژن کې موږ سره ټوټلی 65000 یا څه تک نه سر 536 روګان ہے اور 256 56 موږ سره کالم او سیل پکې څومره سر نو دا دوه بخپلو کې ملټیپلای کو سر دا لیپټاپ ګوره جا اخره یار this one فن بٹن بو سره پریس کو this one نو دا ټوټل سرسری سیل سو سر یس رو او کالم غاڼه از ایکوال پلس سیل نو تاسو ټوټل بتا راځي اوس موږ سره دی ایکسل کې هغه رو سمر دی کالم سمر دی څنګه معلومو سر کیبورډ کې نه دی کیبورډ کې تاسو به او اس کې ولیکئ انټر وکړئ سوري یار ما ته دا میگنیفایر به سر کلوز کو واپس پر راشم او بل خبره به چا خبره واپس والو ناراضم سر وینډو ار پریس کړئ او او اس کې کیبورډ کولی کیبورډ باندې دا کنټرول چې کله پریس کړئ سر ډاون ایرو پریس کړئ
نو تاسو به انټر رسئ څنګه تاسو دلته کلیک کړئ سر او دلته رااله مګه نه سر سبا نه وو ته کیبورډ زه راوړم دا اوس وګورئ کیبورډ څنګه دي کې مسله ده څنګه سر سبا کیبورډ سره راوړم صحیح دی دا کیبورډ موږ سره شتم خو زه بهرحال سر دا پریس کوي ګوره دلته کلیک کوم دا کنټرول ما پریس کړ او ډاون ایرو کلیک کوم دې چرته ځي صحیح دی جی کنټرول پریس کوي خدي سره و فن بٹن هم پریس کوي سر دا یو کنټرول ته لریګا ګوره وته ها صحیح شو لاندې راځي 10,48,576 دی کې څه دي سر روغانې دي دا شارټکټ موږ دي نه کوو څومره 10,48,576 موږ سره په ایکسل کې څه دي سر روز دی رو ٹھیک دی دا اکثر د ان ټی ایس ایم سی کیوز وغیرہ ټیسټ کې مرাজি څومره کالم دي سر 16,384 په دې کې کالمز دي ها هغه د لپاره سر کنټرول اپ ایرو کنټرول لیفت رائټ ایرو ایکس اف ډی مین 16,000 کتا سو جدي چې 16,384 پتہ څنګه لګي فایل مینیو تراشي آپشن تراشي او په آپشن کې موږ سره سوري دا فارمولا کې دي جنا سوري فارمولز R1 C1 रेफरेंस चेक लगाओ ओके कि 16,384 का है ओके सर ओमागा से कैलकुलेशन बदल दिए मो की नो ताउस तब टोटल द दे सेल्स पता मो लगी जो सोमरा सेल्स दी मुंगसरा सोमरा कॉलम दी मुंगसरा और सोमरा रो दी मुंगसरा द टो नावल रोशनी बदलिया चौगा ना सर چې बिगिनिंग पॉइंट की कलम मो बदा एक्सेल इस्तेमालो नो है कि मसला दावा چې اول ورژن 2003 یا 2000 کې هغه کې 65,536 روغانې وي زبردست یو ځای ته ولاړو چې کې ریکارډ مونږ ایکسپورټ کولو زموږ په لکونو ریکارډ پکارو نو چې کله ته په لکونو روغانې نه وي په زرګونو وي اوس داسې خبر رااله چې په کروڑونو ریکارډ پکاري نو هغه لپاره بیا مونږ یو एग्जांपल پیش کوو لکه څنګه ولې دا ورژن مونږ استعمالو ما خو د سٹارټ کې وی چې فیسیلیټي نو دی ویو ته زرا اعظم مایکرو د سر کاری نو مایکرو خو مونږ یو عام ورکوټ شانتي کمانډ کنو خو اصل کې مایکرو سوري ٹھیک دی په دې کې مونږ ویو او دې کې ودلې کوم چې فار ایگزامپل سر کیلک اس یو ایگزامپل مې ورکو یو کریټر جوړو ما چې زه کله دې انسټال شم فار ایگزامپل سر دیس ون زه یو کس ته یم چې دا ایک نو والا ایک نه دې 10,48,576 په دې کې روغان ما تاسو نو فګر در کو چې 23,44 او 23,45 نو زم دا 23,44 23,45 بتا سو کنټینیو ودن 1-2 سیکنډ کې دا سیل 10,48 وسنګ سیریل جوړوي نو غیر بارا وسه کو سر سلیک برانه سلیک بنانه سلیک کم سر نه نه په دې بل دا وسلیک کم نو ډېر ګران وشي دا سلیکشن سره ټایم برانه علی نو هغه لاجیک دا سره سر کنه چې په دې باندې کلیک کړئ او اسی دې کې چې سچ تاسو لیکي هغه لیکي دا سیلف فیل شو لاندې فیلنگ او شو اوس کتر ازي سر دیږي کې فار ایگزامپل نو دي چې 581 ٹھیک دی جی او بیا ځلی کما 582 اوس تاسو په دې باندې کلیک کړئ سر دا دوه سلیکټ کړئ دوه او within 1 کلیک وکړئ ډایرکټ دا سیریل په خپل چینج چیک کړئ سر نمبر هم په خپل ولګېلی بیګینینګ پوینټ هم تاسو کې خودو کنټینیو خبرم روانه دا لکه ته په خپل خوخه باندې په خپل خوخه باندې نو فیلینګ ډیر ایزی طریقې سره کیږي نو بعد ټایم موږ ته داسې ډیټا راغله هغه به موږ امپورټ کول ایکسپورټ کول نه شو تعداد ناغي د لپاره بیا موږ ایکس مایکرو کې بدل تراتلو او په کوډ باندې هم کار کولو صحیح دی جی دا وی بي ته وترالو چرته دا ځان سر 6 منث تقریبا موږ ټیچ کو 6 منث کورس کې سټوډنټ ما سره دا ټیچ زده کوي نو سر زما چې کم یو خپل سلیبس ته او کم طریقې کار دی نو پورا 6 منث کې تقریبا دی دا کور کول شي د ګډې خبرې دي سر پریکټیکل راځو بیا پای ایم ایس افیس کې مطلب دا دی د دې اینڈ په ایم ایس ایکسس کې ما یو ایگزامپل در کوم فار ایگزامپل دی چې مولکل چې ډم نام ایز انټیجر انټر ٹھیک دی جی مولکل چې سب فار ایگزامپل اپیکس اینڈ دین انټر کتا سو دا بریکټ خپل اچوي کني انټر سره دا دی بیا موږ چې for num is equal to 1 and then 2 تاسو څو پورې لیکي 100 پورې de debug dot print num and then debug dot print num and then next num
نو هغه 2003 کې به موږ سره سپیس نو موږ بتا لارې درا ٹھیک دی جی نو بیا موږ کنټرول جی پریس کول د اپیکس ورته تاسو لیکي سر اپیکس نو تاسو به اتوماتیکلی دیسو کې کیلکولیشن ښه کته سره موږ سره زیاتې کې دا نوم دی خو نه دی که څنګه دا سی وو سر وې دا چینج کړه صحیح دی یاره جذبه ته ولیکو لوی نه کو سر صحیح ده اوس واپس راځو عجز دې سوې چې سب کمپایلر ها نیکسٹ کې موږ څه غلطي شوې ده سر دا عجز خبره نه ده نیکسٹ سپیلنګ غلط دی جی صحیح شو جی اوس عجز ولیکئ او 100 پورې د کیلکولیشن څومره یو کس وې سر نه ما ته 25000 پورې پکا دي نو سر 25000 اوس څومره وخت لګم ټایم کو لګي کنه एग्जांपल نو ګوري سر دا ختم کړي او اوس دیکھو ګوري एग्जांपल ته دا را واخلي سر دا څه خده او دې ګوري کی چې عجز ولا سر کیلکولیشن دې په خپل باندې لګیا دي بالکل ټیک دی جی یس سر سم مسله خو نشته خاصه دا وسه کوس پوښیږم سټاپ